Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. De Shark Radio Television drănul dunco a aurit dunco. Zdă ustaz Ibrahim Khalil de Koni Khunzi pe de bărnama că este asupra pe khidmat kim. Drănul zdă că un cozmung de nânnă zi mauzo de năham sim fizic sorat. Kitabu număr avale, șpagama safa aul muk sara uzeș. Sorat, mukhi muham vele, mungota su de harakatunu bara ki khabar eukrele, مستقیمل خط منظم حرکت مو ویلی او سرعت ده د سرعت دولنه چی دی سرعت چی ده سرعت د تغییر مکان تغییر نظر وقت دا د سرعت پونه می دی ایر منگو تاسو چی سرعت ویو سرعت دا مسای کی تغییر مکان نظر چیشتا وقتا یعنی کله چې مونږه د سرعت خبره کوو د مکان تغییر د ځای تغییر نظر وخت ته سپونې مې دیږي سرعت پونې مې سرعت ویکتوري کمیت دی یعنی کله چې مونږه د سرعت څخه باس کوو نو مونږ وایو چې سرعت ویکتوري کمیت ده ځکه چې د مقدار سره سره جهت ته هم ضرورت لري فزیکي ډول مونږ چې سرعت لیکو وي مساوي کیږي D per T ya X per T da ham da X per T ya D per T ya wa khabar in da surat da para da she ham likhe shimungo chi vi masavi ki ge D per T D fasila shu aw da taghir makan fasila aw da mu che shu waq shu aw da zam gon sas che shu surat shu dranoz da kaun ko kala chi مونږه سرعت ویو د سرعت لپاره مهم چی دی واحدات دي لومړی باید د سرعت واحدات پیژنو د سرعت لپاره واحدات چې مونږ لرو واحدات متر پر سیکنډ سانتی متر پر سیکنډ او فوټ پر سیکنډ دا مهم واحدات دي او کیلومتر پر سات د دغه واحدات څخه مونږ کولای شو په سرعت کې چې کو استفاده وکړو د تغییر مکان تغییر نظر وخت د څه پونې مې دیږي د سرعت پونې مې دیږي او دا مو د سرعت لپاره چې شو رابطه شو کله چې مونږ غواړو د سرعت د رابطې څخه استفاده وکړو فاصله لاس راوړو وخت لاس راوړو نو دغه رابطې هم شته وی مساوي کې ډی پر ټی دا د سرعت لپاره شو سرعت لپاره D مساوي کیږي V ضرب د T دا د فاصلې د پاره او T مساوي کیږي D پر V دا مو د چیش د پاره دا وخت د پاره د دې رابطو څخه په استفادې مونږ کولای شو د سرعت معادلې سره چې کو حل کو درنو زده کوونکو دا ځان سره نوٹ کی مثال هلو وی کچیرتا متحرک جسم یا یو موټر یو سولوشن متر فاصله په څلور سیکنډو کې تر سره کړی یا وهلی وي د نوموړي موټر سرعت بسو وي د دې لپاره مونږ وی مساوي کیږي ډی پر ټی ډی سولرو یو سولوشن متر ټی سولرو څلور سیکنډ نو وی مساوي کیږي یو سولوشن تقسیم څلور درې دیرشته نو دیرش متر پر سیکنډ دا به د متحرک دپاره څه وي سرعت وي او یو مثال بل هلو وی که چېرته متحرک د شپېته متر پر سیکنډ سرعت سره د حرکت په حال کې وي څلور سیکنډ وروسته څلور سیکنډ وروسته به دغه متحرک څومره فاصله ووهي یعنی یو موټر د شپېته متر پر سیکنډ سرعت سره روان ده څلور ثانیې بعد دا متحرک څومره فاصله وي نو د دې د حل لپاره درنو زده کوونکو ټی مساوي ډی مساوي کیږي وی ضرب د ټی نو ډی مساوي کیږي وی سولرو شپېته متر پر چې سیکنډ او ټی سولرو څلور سیکنډ نه سیکنډ سیکنډ سره ختم شو نو ډی مساوي کیږي څلور په صفر کې صفر سالور پښو کې سالری وېشتا نو 240 متره فاصله با په څومره وخت کې وې په سالور ثانیو کې درانو زده کوونکو
Da, și zămângă o sasă bas, de sorată nu sorat de oulină hamlării. De sorat de oulină pară mângă două de oulă sorată. Eu te mă tău și soratul ei au bălte, mânzane, ea mă tău și soratul au bălte, lehzevi soratul ei. E ne mâng două de oulă soratul ne leu. Lămâne mă tău și soratul au dohama, lehzevi soratul. Lămâne mă tău și soratul. Motosit surat vekachirta mutaharik masavi fasile. Kachirta mutaharik masavi fasile pa masavi waqtuno ki wahi daga dawal surat kum surat wae motosit surat. Kachirta mutaharik masavi fasile pa masavi waqtuno ki wahi daga dawal surat kum surat wae motosit surat. Pa motosit surat ki د وخت په ثابت انټروال کې ثابتې فاصلې وهل کې یعنی کله چې وخت تغیر کوي د وخت د تغیر سره د فاصلو کې هم ثابت ډول تغیرات راځي د اوسط تغیرات دغه متوسط تغیرات دا د څه په نومه دیږي دا د متوسط سرعت په نومه دیږي د متوسط سرعت د پاره موږ فارموله رابطه لرو درنو زده کوونکو ای تاسو د کتاب مطابق هم حالو او داسې هم لرو خدای تر ډولو اسانه ده یعنی کله چې متحرکه د ټیو په وخت کې د ډیو فاصله وي او د ټیدو په وخت کې د ډیدو فاصله وي دغه فاصلې چې د وخت په ثابت انټروال کې په ثابت ډول تغیر کوي دا د څه په نوم یادیږي د متوسط سرعت پورې مې دیږي یعنی کله چې غواړم ثابت کو دغه ټوله فاصله ټیدواله او دغه فاصله د ټیو فاصله بلکې ټیو که د غونډې څخه دغه فاصله منفي شي دې ته دلتا ټیو وایي دلتا ټی دغه فاصله د ډیو ده او دغه غونډه فاصله د ډی دواله که د دغه غونډې فاصلې څخه ډی دوه څخه ډیو منفي شي نو دغه فاصله د څه په نوم یادیږي دلتا ډی یعنې دغه هم موږ کولی شو د متوسط سرعت دپاره رابطه کړو خو ستاسو په کتاب کې څنګه ورکړی ده اول به دې دپاره رابطه دا چې وي مساوي ډی پر ټی لرو او د ډی په ځای موږ دلتا ډی وزه کوو او د ټی په ځای دلتا ټی وزه کوو دا د متوسط سرعت دپاره رابطه شو یعنی کله چې موږ غواړو وی مساوي کیږي د دلتا ډی قیمت د ډی دوه نه چې ډی یو منفي شي یعنې داسې هم لیکی شو چې ډی دوه منفي ډی یو د دلتا ټی قیمت کله چې ټی دوه څخه د دغې غونډې فاصلې څخه دا منفي شي نو دا هم سره چې دا د ټی دلتا ټی قیمت شو دا په خلص ډول خو ستاسو کتاب شکل څنګه راغلی ده درنو زده کوونکو شکل ته مو وګورئ فرض کې دغه زموږ ستاسو یوه نقطه شو د او نه یا نه مبدا نه کله چې موږ غواړو د مبدا څخه دغه فاصله د ډیو دغه فاصله د ټیو په نوم یې خاو لومړی دغه فاصله ډیو شو او دغه فاصله ټیو خو د مبدا څخه تر دغه نقطې پورې فاصله د ډی دوه په نوم وښیو او د دغه مبدا څخه تر دې دی پورې دغه فاصله د ټی دوه په نوم وښیو نو دلته هم موږ کولی شو د متوسط سرعت دپاره رابطه پیدا کړو درنو زده کوونکو خوښ شي د غونډې فاصلې څخه چې دغه کوچنۍ فاصله منفي شي آیا دا پاتې کیږي که نه هو پاتې کیږي یعنې دا ټوله فاصله ډی دوه ده نو کله چې دغه ته منفي کړو ډی دوه منفي ډیو دغه فاصله شو یعنې ټول نه چې دا منفي شي دغه ډی دوه منفي ډیو راځي او دغه فاصلې ته دلتا ډی ویل کیږي دغه ټول فاصله د وخت ده که د دې غونډې څخه دغه منفي شي نو دا پاتې کیږي چې دې ته ټی دوه منفي ټیو وایي او دا د څه په نوم یادیږي دلتا ټی په نوم یادیږي
پام دی اساس من کول شو چی وی مس ای کی ڈی پر ٹی ادا چی ڈی دلتا ڈی لرو نو وی مس ای کی دلتا ڈی پر دلتا ٹی آو دے دلتا ڈی قیمت چی شے دا ڈی دو منفی یاو ڈی یاو آو دے دلتا ٹی قیمت چی دا ٹی دو منفی چی ٹی یاو چی دا رابطا دے کم سرعت دا دا متوسط سرعت رابطا دا یعنی د دوه رابطو په اساس تاسو کولی شئ د متوسط سرعت رابطې سره چه کې ثبوت کې درنو زده کوونکو دا سره نوټ کې سوال ته راځو. درنو زده کوونکو مثال حلو ستاسو په کتاب کې مثال وروسته حلو خو لومړی یو مثال حلو فرض کې مثال داره که چېرته متحرک په لس ثانیو کې اتیا متر فاصله وای په لومړی لسانیو کې اتیا متر فاصله وای په دوهمی دیرشو ثانیو کې دوه سوه څلوېښت متر فاصله وای دوه سوه او څلوېښت متر فاصله وای وی تاسو د متحرک متوسط سرعت پیدا کړي یعنې لومړی لسانیو کې متحرک اتیا متر مزل کړی دومی دیر ثانیو کې متحرک دو سو سلویخ متر مزل کړی آیا دا متحرک وسونو اوسط سرعت ولري متوسط سرعت به چی وي نو د دې لپاره موږ رابطه لرو چې وی مساوي کیږي ډی دوه منفی چی شی ډی یو پر ټی دوه منفی چی ټی یو نو وی مساوي کیږي ډی دوه څو لرو دو سو سلویخ متر منفی ټی ډی یو څو لرو اتیا متر ټی دوه مو څو ده دیرش سیکنډه ټی یو څو لرو لس سیکنډه نو وی مساوي کیږي درنو زده کوونکو کله چې د دوه سوه څلوېښت څخه اتیا کم شي څو پاتې کیږي یو سل شپېته متره او د دیرشو څخه چې لس لاړ شي څو پاتې کیږي شل سیکنډه صفر صفر سره ختم شو شپاړس تقسیمې دوه اته متر پر سیکنډ دا مو شیشو متوسط سرعت یعنی د متوسط سرعت څخه هدف چی شی ده د موټر په اوسط ډول په هر ثانیه کې څو متره مزل کړی ده اته متره مزل کړی دا یو درنو زده کوونکو دا ځان سره نوټ کې مخکې ځو درنو زده کوونکو د متوسط سرعت دپاره موږ دوه نور رابطې هم لرو یعنې د دوه نور رابطو په اساس هم کولی شو متوسط سرعت موږ پیدا کړو هغه څنګه لومړی کله چې متوسط سرعت د ډېرو فاصلې په ډېرو وختونو کې راکشي وي یعنې متحرک پنځه شپږ فاصلې په پنځه شپږو مختلفو وختونو کې وهلی د دې دپاره چې موږ متوسط سرعت محاسبه کړو د کومې رابطې څخه استفاده کوو نو رابطه یې لیکو ڈی او جمع ڈی دو جمع ڈی درے جمع نقطہ نقطہ ڈی اینا وی مساوی کی گی ڈی او جمع ڈی دو جمع نقطہ نقطہ جمع ڈی این ٹی او جمع ٹی دو جمع نقطہ نقطہ جمع ٹی اینا دا ہا رابطہ دا چې متحرک ډیر فاصله په ډیر وختونو کې وهلی وي د دې رابطې په استفاده موږ کولی شو متوسط سرعت سره چه کو محاسبه کو درنو زده کوونکو تاسو په کتاب کې یو سوال ورکړ شوی مثال یو بایسکل چلوونکی په مستقیم خط باندې حرکت کوي د خپل مسیر لومړۍ برخه سل متره فاصله یعنی ډی او مساوي کیږي سل متره فاصله په ټی او مساوي کیږي شل ثانیو کې وایي دومه دو سو متر فاصله په دیر ثانیو کې وهي دیر ثانیو کې او دریمی سل متر فاصله ڈی درې مساوي کې سل متر فاصله په څو ثانیو کې وهي په شل ثانیو کې درې وخت مو هم څو ده شل ثانیو کې وې تاسو راشي متوسط سرعت پیدا کړي څنګه پیدا کړو متوسط سرعت د پاره وی مساوي کی موږ فرمول لرو ډی او ډی دوه تر ډی ان پورې دا چې درې وختونه راکړ شوي دي
نوڈیاو جمع ڈی دوا جمع ڈی درے پر ٹھیاو جمع ٹھی دوا جمع ٹھی درے نوی مساوی کی ڈیاو سولرو سل میترا ڈی دوا سولرو دوا سوا میترا ڈی درے سولرو ہم سل میترا آو ٹھیاو سولرو شل سیکنڈا ٹھی دوا سولرو دیر سیکنڈا آو ٹھی درے سولرو ہم شل سیکنڈا نوی مسائی کی سل او دو سوا دری سوا سلسو کی گی سلور سوا میترا او شل او دیرش پانزوس او شل اویا نو دامو شو اویا سیکنڈا در نوزده که انکو سیفر قصه در سیفر سر ختم شو یعنی وی مسائی پورت سولرو سلویخت میتر پر چیشه و یعنی سلویخت پر و میتر پر چه سیکنڈ دیتا وی چه متوسط سرعت در نوز ده که اونکو دادا سر نوٹ که مخیص در نوز ده که اونکو ده متوسط سرعت ده پارا منگه بل رابطه هم لرو کل چه غالو دیر سرعتون را کرشی وی فرض کې متحرک د دیر متر پر سیکنډ سالویخ متر پر سیکنډ اتیا متر پر سیکنډ او سل متر پر سیکنډ سرعت سره حرکت کړی وي اوسط سرعت متوسط سرعت د موټر به څومره وي نو دې دپاره یې بله رابطه هم شته لري چې موږ وایو چې وی مساوي کی وی یو جمع وی دوه جمع وی درې جمع نقطه نقطه جمع وی اینا پر اینا وی یو زموږ ساسو سرعتونه دي او این مو چه ده؟ ده سرعتونو شمیر ده په دغه رابطه باندې موږ هم کولی شو متوسط سرعت سره چه کوم محاسبه وکړو درنو زده کوونکو دا چې ستاسو په کتاب کې دا فرمول رابطه شتون نه لري د دې د لا تحلیل وضاحت دپاره یو مثال حلو فرض کړئ درنو زده کوونکو د یو موټر لومړنی سرعت چې ده شپېته متر پر سیکنډ ده دومی سرعت چې ده اویا متر پر سیکنډ ده دریمی سرعت چې ده دا دیرش متر پر سیکنډ ده او څلورمی سرعت چې ده دا څلوېښت متر پر سیکنډ ده وی تاسو لاړ شئ د موټر متوسط سرعت پیدا کړئ یعنې موټر حرکت کړی لومړی په یو ثانیه کې شپېته متره مزل کړی وروسته سپیډ اویاو ته ورسېد بیرته دیرش د دیرشو څخه بیرته څلوېښت متر پر سیکنډ ته لاړ یعنی کله چې موږ غواړو داسې متوسط سرعت پیدا کړو د دې دپاره رابطه شتون لري چې وی مساوي کیږي وی یو جمع وی دوه جمع وی درې جمع وی څلور دا چې د سرعتونو شمېر مو څلور ده په څلورې چکو وی شو یعنی دغه رابطې څخه په استفادې کولو شو متوسط سرعت محاسبه کړو نو وی مساوي کیږي وی یو څو لرو شپېته متره پر سیکنډ جمع اویا متر پر سیکنډ جمع دیرش متر پر سیکنډ او جمع څلوېښت متر پر سیکنډ تعداد مو څو ده څلور ده د دغه رابطې څخه په استفادې درنو زده کوونکو شپېته او اویا څو کېږي یو سلو دیرش یو سلو دیرش او دیر څو کېږي یو سلو شپېته یو سلو شپېته او څلوېښت دوه سوه یعنی وی مساوی کیږي دوه سوه متر پر سیکنډ تقسیم یې څو څلورو دوه سوه چې په څلورو تقسیم کی څو رسېږي پنځوس نو پنځوس متر پر سیکنډ دا به مو څه وي متوسط سرعت یعنی دغه رابطې په اساس هم موږ کولی شو متوسط سرعت سره واخلو درنو زده کوونکو زموږ او ستاسو د نن ورځ درس همدومره و راتلونکی درس تعجیل یا شتاب ده تر بیا چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږو په پاک لایزال رب مو سپارو.